السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم. امید چې ویورز اوس به ټول خوشحاله وي او ستاسو خوشحالي تدبیر هم نه غواړم. په دې چې نن باندې مخکې ما کار شروع کړی و، خو د مصروفیاتو د وجې نه په دې باندې ما چې ما کار بند کړو، د دې چې نن نوم زیارتیش دی او دا بیسیکلی د بچو د ابتدایي او دین دینی تربیت حوالې سره دی، او دې نه یعنی غټ هم فایده اخیستلی شي. او دا شان عزتمن ستاسو د بچو د ښکلي مستقبل لپاره چې د هغوی د دینی تربیت وشي. او تاسو د مخامخ کتابونه ښکاري، په دې کتابونه به موږ انشاءالله تاسو ته روزانه په بیل بیل ټاپک باندې موږ ستاسو ته خبرې کوو، او انشاءالله دې به تاسو هم فایده اخیستلی شي، تاسو بچي هم دې نه فایده اخیستلی شي. او بنیادی تعلیم مثلا سنت نبوي طریقې شوي، دعاګانې شولي، مسنون دعاګانې شولي، مونځ شو، موقع موقع دعاګانې شولي، دغه وکې موږ انشاءالله تیز کوو پڑا خو بھی. او دی سدا سدا بھائی انشاءاللہ وقت ملاوی دو دینی پروگرامونو ویڈیو ہم انشاءاللہ اپلوڈ کرو دینا داشان دا بنا تو نشو او داشان دا منگ با منگا چی کم ایکسپیرینس تے دے ٹیکنیکل ٹیکنیکی آگا با من انشاءاللہ منگ تاستا اپلوڈ کرو. او داشان دا سدا بھائی انشاءاللہ الله پاک نه دا دعا ده چې موږ په دې چینل کې مخکې بوزي، او تاسو نه یو کوره شان ده دغه او دا شان عزتمندو د کتابونه تاسو ته مخکې ته دي او بچو سنتي نبوي سیکې. یو کتاب دا دی دا شان دویم کتاب چې موږ تاسو بچو ته ټیچ کوو، او بچو دعا پڑھې. او دویم کتاب او بچو حدیث پڑھے، بری منگ ان شاء اللہ بیل بیل ویڈیوگان سازو. اور دریم کتاب مقصد دے او بچو اسلام سیکھے. پاہر کے ٹول کو اور شان درخواست ہے ہمارا چینل سبسکرائب کی، لائک کی اور شیئر کی بغیر چارج دا ہندی میں تھا چارج منگنا لو. اور اللہ فاق نام ان شاء اللہ امید دے سستاون پوچھ سب ان شاء اللہ منگا اللہ فاق مکھی بوزی. والسلام.